السلام علیکم. نن درته د ثوابای غنم خیمه چې ډېر ښکلي شوي دي ویډیو به راسره پوره ګورئ. دا اوس مونږه کټ کړو او تریشر ته هم برابر کړو، ګېډۍ هم خورې کړي او اوس دا د تریشر سټارټ شو. نو چې کله تریشر سټارټ شو نو ما وی چې یاره زه دا کار په یوازې وکړم. هغه ملګري ته مې چې ته ورورې هاخوا شه، نو ما برغې ګېډۍ ورکولې ځکه چې زه بیا کار اول کوم نه چې کوم نو بیا د زړه د خلاص یې کومه. نو ما هغه ته ویل همسې نه چې خوږ دي کړمه ځکه چې دې ځای یو کس چلیږي که نه. نو دا وګورئ ملګرو ډېر ښکلي غنم شوي دي څه کالو، او مطلب دانه هم ښه ده، برابر ده، غټه ده، د پنجاب هغې سره مقابله کوي. بارانونو او ګلو رانه څه کال دوره نه دي خراب کړي، صحیح ده الحمدلله. او دا اوس ما د دې نه زر ما وی چې زر دا کار ختم شو. ده ما ته وی چې دا زموږ پیمانه ده، دا اول ډکه که نو بیا مونږه په حساب کې غلطیږو. ما ورته بالکل صحیح ده. خو د الله پاک ډېر شکر دی او ډېر کرم دی چې څه کال غنم ماشاءالله ښکلي هم دي او ارزان هم دي. او ملګرو زه صرف ویلاګر یم، ډیلر نه یم، صحیح ده. او باقي زه برته دا وایم چې د ثوابای ټول غنم یو شانتي دي، ټول ښکلي دي، ټول ښایسته دي او دا به تاسو ته د ثوابای په هر بازار کې میلاویږي. دې سره زما ویلاګ ختمیږي. والسلام.